السلام علیکم. کله ته فکر کړی دی چې ستا ورځنی چلن بغیر د دینه چې یوه خبره وکړي یو غیر مسلمان هغه د اسلام مینوال جوړولی شي؟ موږ څنګه کولی شو چې د خپل دین ښکلي استازي واوسو؟ دا یو څلور کارونه په خپل ژوند کې عملي کړه. اول، ستاسو اخلاق ستاسو پیغام دی، ستا امانتداري، ستا رښتینولي او دغه رنګې په وعدو کې پوروالی. خلک چې دی همیشه کتابونه نه لولي بلکې هغه د انسانانو عملونو ته ګوري او بیا چې دی قضاوت او فیصله کوي. دویم، همیشه مسکی اوسه او ښې خبرې کوه، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تبسمک فی وجه اخیک صدقه. ستا دا مسکا او تبسم د خپل ورور وړاندې دا صدقه ده. نو همیشه خپله چهره هغه مسکی او تازه ساته او دا مسکا او تازگی د څیرې چې دی دا د امن او د سولې پیغام ورکوي او زموږ دین چې دی هغه د سولې او د امن دین دی. دریم، د خپل نظافت او پاکوالي خیال ساته، همیشه خوشبو لګوه او د وړو وړو جزیاتو ته چې دی پاملرنه کوه، ځکه زموږ دین چې دی هغه د نظافت او پاکوالي دین دی. یوازې د خپل لباس نه بلکې د خپل بدن او دغه رنګې هغه ځای کې چې ته اوسېږي د هغه ځای د پاکوالي او د نظافت خیال هم ساته. اسلام چې دی نظافت د ایمان نیمه برخه ګرځولې ده. دغه رنګې څلورم، کوم ځای کې چې ته کار کې که چېرته ته هلته موظف یو کاریګر او یا چې دی مشر نو خپل ټول کارونه چې دی په پوره پروفیشنل طریقې سره کوه. باید ته په خپل کار کې کامیاب وي، په خپلو درسونو کې کامیاب وي. دا پیغام ورکوي چې یو مسلمان هغه تکنه وي، هغه کریټیو وي. مخکې د دې نه چې اسلام هغه په خبرو کې واورېدلی شي هغه زموږ په عملونو کې لیدلی کېږي. نو خپل کرکټر، خپل اعمال چې دی هغه سم که تر څو ته د اسلام یو ښه استازی جوړ شي.